بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ سره د فرست ایئر د بایولوژي نه بل ټاپک دی الرجی. د الرجی ټکی موږ اکثر اورو، بعضی خلکو چې یاره مدر پلان کې سیسیز نه الرجی. نو اصل کې بیسیکلی د الرجی څه شی دی په دې باندې ځان پوهیږئ. د دې نه مخکې خو تاسو الریډي خپل امیون سیستم پیژنئ که نه. امیون سیستم زموږ سره زموږ د جسم داسې سیستم دی چې دا د بار نه راتلونکي چې څومره څه انټیجین دي دا چې زموږ جسم دنده راوړي، دا امیون سیستم د دوی خلاف جنگ کوي او دا کم د راتلونکي شي د خلاف جنگ کوي، دا زموږ د جسم د لرې کوي. دغې ته موږ امیون سیستم وایو. نو په دې الرجي کې داسې چلی اوله ډیفینیشن ته لږ وګورئ. وایي اټ از ان ابنارمل ریسپانس. دا زموږ سره یو ریسپانس دی، خو ګوره ابنارمل ریسپانس دی، ټیک ریسپانس نه دی. لکه دلته دې ټایم کې زموږ دا امیون سیستم نه دی، دا لږ دوکه کېږي. لکه بهرحال دا کم شی چې زموږ جسم د دنده راځي دا هارمفول نه دی، دا نقصاني نه دی. لکه دې ته وګورئ، لکه فرض کړه دا زموږ جسم دی، دې جسم ته داسې څیز راغی، نو دا څیز زموږ څه شی دی، دا هارملیس دی، مطلب دا نقصاني نه دی. نو د خلاف زموږ جسم ایکشن واخیست. چې ایکشن واخیسته نو د هغه په ریزلټ کې خو بیا څه جوړېږي که نه، جنګ دی چې جنګ ون خو خامخا به پکې بیا څه مصیبتونه آفتونه راځي. نو هارملیس شی دی، ټیک ده. زموږ امیون سیستم د خلاف ایکشن واخیست، په کار نه و چې اخیستی، خو بهرحال د ایکشن واخیست، نو دې کنډیشن ته موږ الرجي وایو. او باډي زموږ د جسم کې بیا د امیون سیستم یو ابنارمل ریسپانس دی ټو هارملیس. د دې چیز خلاف ایکشن دی واخیست چې هارملیس دی، نقصان نه دی سبسټانسز. نو دغه سبسټانس یا دغه شی چې کوم جسم د دند راغی او د هغې د وجې نه لکه ټیک چیز دی او زموږ امیون سیستم خوښ نه شو او د هغه خلاف ایکشن واخیست، نو دغه شي ته موږ الرجن وایو. الرجن مقصد نو دې خبرې دا دی، لکه دا اوس یو چیز دی ښه ټیک ټاک دی، ستا جسم د دند راغی، ټیک ده، نقصاني نه دی. نو د خلاف چې زموږ د جسم کوم ایکشن واخیست دا، نو دې ته موږ وایو الرجیک ریسپانس. او دا چې څوک دی دا څوک چې راغی ده ته موږ الرجن وایو. اوله موږ د دې نه میکانیزم وایو. میکانیزم مقصد دا دی چې دا الرجي کېږي څنګه. لکه دلته کې زموږ سره امیون سیستم ولې دوکه شو چې د یو ښه څیز خلاف هغو پوج تیار کو او زموږ په جسم کې بیا هغه مصیبت جوړ شو. نو دې ته ګورئ، ګوره د دې نه مخکې تاسو ته ما انټي باډیز خبره کړه، انټي باډیز. او انټي باډیز ما تاسو ته دا مې ویلي چې زموږ سره په 5 قسمه انټي باډیز دي. په هغه 5 قسمه انټي باډیز کې زموږ سره انټي باډیز د دې مالیکول آی جی ای. دا انټي باډیز زموږ په جسم کې ډېر په نارمل مقدار کې بلکې کم مقدار کې، نو دا انټي باډیز زموږ سره د پیراسایټ خلاف دا که د پیراسایټ خلاف د استعمالیږي. پیراسایټ موږ څه ته وایو؟ هر هغه شی چې هغه د جاندار په جسم د پاسه وي یا پکې دنده وي، ټیک ده، او هغه شی د دې جاندار د جسم د خوراک وسیله. نو دا ای جی ای دا انټي باډیز دی. دا انټي باډیز موږ سره د پیراسایټ خلاف استعمالیږي او د دوی د ختمولو کوشش کوي. څوک؟ آی جی ای. د چا خلاف استعمالیږي؟ د دې پیراسایټ خلاف. نو کله کله دا زموږ دغه جسم دی دا، ټیک ده، دا پکې آی جی ای ډېر شي انټي باډیز دي او د چا خلاف استعمالیږي؟ د پیراسایټ خلاف. نو په دې ټایم کې زموږ سره د الرجن دنده راغی، که هغه هر څوک دی هغه دلته ډېر شی دی اوس وایو بهرحال الرجن راغی. نو دلته چې کله دا الرجن راغی نو دلته کې اوس د آی جی ای څه چل کوي، په دې اوس ځان پوهېږئ. دلته بیا زموږ په دې جسم کې 2 قسمه خلیې دي، یو ماست سیل دی او بل بیزوفیل سیل. دا 2 قسمه خاص ډبلیو بي سي خلیې دي. نو په دې ماست سیل او دې بیزوفیل سیل کې ټوله مسله ده. ګوره کله چې زموږ جسم ته الرجن راغی نو د دې الرجن په ریسپانس کې زموږ جسم دا نه دي، دا ای جی ای، دا ای جی ای ډېر زیات سیوا جوړېږي، ډېر زیات سیوا جوړېږي. نو دغه زموږ دغه 2 قسمه خلیې دي، ماست سیلز او بل بیزوفیل سیل. ده نو دا انټي باډیز نه دي، دا ای جی ای. دا خو ما تاسو ته ویل کړل چې دا خو د پیراسایټ خلاف دی کار کاوه په نارمل حالات کې. نو دا اوس ډېر زیات شو دلته د الرجن د وجې نه. امیون سیستم مطلب دی خلاف د ای جی ای ډېر زیات جوړ کړو. نو دا ای جی ای زموږ سره انټي باډیز شکل تاسو ته ما ویل چې وایي شان شکل یې که نه وایي. نو دا انټي باډیز به راشي او د دې ماسټیز یا د دې بیزوفیل سیل څخه به دلته ونښلي ده. نو دلته کې اوس به د دې دغه نه د دې خلیو نه زموږ سره بار ته راوځي خاص کیمیکل، او هغه کیمیکل ته موږ وایو
هیستامین. نو دا هیستامین تاسو ته پته ده دا هیستامین بیا څه چل کوي؟ دا د انفلمیشن په لګولو کې مدد ورکوي. انفلمیشن تاسو پیژنئ چې هغه یې سور شي، ګرم شي، اوپړ درد کوي او لاس اپ فنکشن کوي. میکانیزم دا دی چې زموږ په جسم کې آی جی ای یو انټي باډي دی. دا نارملی زموږ سره لګي او د پیراسایډ خلاف کار کوي. پیراسایډ باندې ما تاسو پوهې کړئ. کله چې الرجي جسم ته راغی نو په دغه دوران کې ایمیون سیستم ای جی ډېر زیات تیار کړو. چې دغه ډېر زیات تیار کړو دلته کې بیا زموږ په جسم کې دوه قسمه نورې خولي د ایمیون سیستم خولي دي. یو ماس دی لږ بیسي. نو دا انټي باډي درته دوی سره اټیچ شي، دوی سره اټیچ شي نو د په رزلټ کې د دې خولیو نه زموږ سره د هیسټامین کیمیکل راوځي او هیسټامین کیمیکل تاسو ته پته ده چې هغه زموږ سره انفلمیشن جنریټ کوي، انفلمیشن جوړوي. نو په دغه ټایم کې بیا مختلف الرجي کېږي. چا پوزه وي، د چا سترګې وي، د چا په سکین باندې راشي ان الرجي. ټیک ده، دا خبرې شوي. ګورئ د دې یوه خبره یاد ساتئ چې دا بعضې نیمسیز په چا ته الرجي جوړېږي او چا ته نه جوړېږي. د هغې وجه همدغه ده چې مطلب چا کې پیراسایډ زیات و نو هغه پیراسایډ خلاف په آی جي ای انټي باډیز ډېر زیات کار کوي. نو آی جي ای به مطلب دې خوا دې بل الرجن ته دومره زیات خیال نه وي. په دې خبره پوه شوئ. او بعضو کې مطلب ډېر زیات په اسانه باندې کېږي. نو دې اوس مین خبر دا واورئ لکه دا زموږ یو ډیولپ کنټري دی. په دې ډیولپ کنټري کې دا یو کس دی، دا هغه جسم دی او مطلب دا زموږ یو غریب ملک دی. غریب ملک دا یو کس دی. ټیک ده. نو په دې غریب ملک خو د دې کس د صفایي ډېر زیات خیال نه وي. په دې کې ټیک ټاک کېدای شي دنده په جسم کې په اسانه پیراسایډ دي. پیراسایډ به پکې دندې که نه نو آی جي ای چې کوم انټي باډیز دی هغه به د پیراسایډ خلاف کار کوي. او دا زموږ یو ډیولپ کنټري دی او دا داسې کس دی دلته مطلب د صفایي هر څه خیال برابر دی. نو دې مطلب دا چې د په خېټې کې زه به تاسو سره چینجو مثال د په دې خېټې کې دنده چینجي منجي نشته. نو آی جي دلته کې اوس مطلب دومره نه استعمالېږي. نو هغه آی جي مطلب اوس فارغ دی او که دلته په زور غوندې کې څه شی راغی چې مطلب نقصاني نه خو راغی نو د آی جي په ټول دې درته خیال شي. آی جي چې بیا څه کار او هغه قصه به کوي. نو هم دا وجه ده لکه فرض که ماشومان که په خاورو کې ولبې کوي نو خیر ډزنټ میټر ځکه چې دې د وجې نه د دې ماشوم امیونټي مضبوطېږي. د پوجي قوت د دې سره مضبوطېږي. د هغې دغه میکانیزم دی. نو ما تاسو دا ویل چې بعضې شی چا باندې الرجي د هغې نه کېږي د چا باندې کېږي. د هغې وجه هم دا ده چې مطلب د آی جي مسله ده. که آی جي مطلب ډېر یا ډېر جوړېده نو هغه خامخا خپل اکشن شو کوي. نو ګوره د دې وجې دا دي فولین زموږ سره چې کومه ونې په دې ونو کې چې کله سپرلی راشي نو دې کې کچې کچې بور غوندې جوړېږي. هغه په دې هوا کې ګرځي راګرځي نو هغه د خولې ته یا د سپېمو ته راغله نو دغه شی په دې جسم باندې مطلب د دغو خلاف ایمیون سیستم انټي باډیز تیار کړو. د دې نه علاوه ډسټ، دوړه وغیره داسې انیمل ډینډر، انیمل سیسا. انیمل ډینډر په تاسو آسان معنا وکړم د ځناور د جسم سیسا هغه ورکوټې پارټیکل هغه ستا جسم ته دنده لاړ نو هغه هم تا ته دغه الرجي کاز کولی شي. د دې نه علاوه فوډ بعضې داسې خوراکونه دي لکه بعضې کس پرې خوري هغه ته به څه نه وي هغه له به ټیږي خو بعضو ته په دې الرجي هغه له به نښه کېږي. وجه هم دغه ده. بعضې انسیکټس هغه بعضې خلک و چې هغه ته مطلب هېڅ مسله نه لږ پین مین وکړي درد وکړي خو مطلب بیا مسله نه وي. او بعضو مطلب کمپلیکیشن اختیار کړي وپړسېږي، سور شي، درد اوس هم کوي ډېر زیات. نو مطلب هغه هم دغه وجه ده. بعضې انسیکټس میډیکیشن بعضې داسې دوايانې چې هغه دوايانې څوک وخوري نو هغه ته هم الرجي کېږي. وجه او میکانیزم باندې ما تاسو پوهه کړي. انوایرمنټل کنډیشن. انوایرمنټل کنډیشن دا دی لکه فرض کا تاسو ټیک ټاک ماحول کې اوسېږي او دې چې ته ګنده ماحول ته لاړې هلته کې لوګي وغیره ډېر زیات دي نو هلته به هم تا ته الرجي، پوزه به دې وهي، سترګې به دې خوږي یو څه بل څه. ټیک ده. یا انوایرمنټل چینج دا هم دی چې اوس اوړی و د اوړي نه بعد ژمی راغی په ژمي کې یخني شو نو انوایرمنټ چینج شو نو دغه یخني دنده لاړه په خولې یا په بوزه نو دنده کې دغه سیز خلاف ای جي وغیره بیا زیات جوړېږي. او جینیټیک ریزن. جینیټیک ریزن دا دی چې مطلب مور او پلار دی. په مور او پلار کې چېرته داسې څه مسله شته نو بچو ته به هم دا مسله خامخا وي. نو دا زموږ سره د الرجي په باره کې ټاپک و. الرجي څه شی دی په پښتو کې دوباره وګورئ. داسې څه شی چې زموږ جسم ته دنده راشي هغه شی زموږ د جسم لپاره لکه نقصاني نه و خو زمونږ ایمیون سیستم بیا هم دغه خلاف ایکشن واخیست، دغه خلاف انټي باډیز جوړ کړو. میکانیزم کې دا چې نارملی زموږ سره په جسم کې ای جي ای چې کوم انټي باډیز دي دا انټي باډیز زموږ سره د پیراسایډ خلاف مسلسل جنګ کوي او هغه د وژلو کوشش کوي. پیراسایډ اوس ته وایي هر هغه جاندار شی چې هغه د بل جاندار شي نه خپل خوراک اخلي لکه په خېټه کې چینجه، ماشي وغیره دا ټول زموږ سره په پیراسایډز کې راځي. نو نارملی آی جي د دغو خلاف کار کوي. کله کله چې یو شی دنده راشي نو که فرض کړه دې جسم کې پیراسایډ نه وي یا دا
ای جی انټي باډیز نارمل ډیر زیات پیدا شو دا به خامخا بیا خپل کار کوي څه چې به کېږي دغه ای جی بلا شي هغه دوه قسمه خوري دي مایس سیلز او بیزوفیل سیلز دا اوس به دا ټیټ شي او هغه انډیجنوس اټیچ دي د دغه د ځان خاص سپیشل کیمیکل خارجي هیستامین دغه هیستامین تاسو ته هم پته لري د بیا د انفلیمیشن کاز کوي هغه ځکه چې مطلب بلډ ویسلز بغټ کی چې بلډ ویسل غټ شو نو ډیر وینرال ډیر دبليو بي سي برګل نو هغه د وجه نه ځکه ووم پړ سي سور بم شي ګرم بشي درد بم کوي اور هغه ځکه بیا سي کار نه کوي زه امید کوم تاسو باندې الرجی په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله په بل ټاپک کې به ملاقات کوم ثانک یو الله حافظ